خپل ورور د تند وینو سره سره دي. ای پښتون ورور دې مړ کړو ځکه ټیټې دې شملې دي. هر سړی د غمنګور کې درس کراټو کې سوځېږي. هر سړی د غمنګور کې درس کراټو کې سوځېږي. د هر کور په نغري کې خونن مړې شوې ډیوې دي. لاس مې ګل ته واچولو ما ویل ګل به لاس کې راشي. د لاس ګوتې مې نن ټوله د ازغو د لاسه پرېږي. اس سیلابه خو پوهېږم پټې سترګې ترېنه نه زهر ډاکې د هر چا په دواړو لاسو کې پیالې دي. رسن بنګړ صاحب په طرحې باندې لیکلې ذلیل شو ځکه چې پښتون د وخت خوشحال نه لري. څه ضرورت یې د تیارو ته وي مشال نه لري. تندرونه غورځي اور برودو په مونږ سیمه راغلو. چې کړیپټ لور لمبو څوک داسې شال نه لري. که ځان زنی په زړه کې لوبې کړي ذلیل به اوسي. که اتفاق په کې اوسېږي نو زوال نه لري. پښتانه ټوله دي هغې یوې جونګړې په شان. لکه صحرا کې چې اوسېږي کلیوال نه لري. سپرلی د نره درومي دلته کې خفا دېره نه. زمونږ سیمه سره ګلونه د سکال نه لري. سیلابه یو پښتون د بل پښتون د وینو تبې. هم د خفګان نه لري زړه کې هم ملال نه لري.